وی پتنی او فسادونه دی اخره زمانہ دا د زینو خلکو یو شان د چا بل شان عقیده ده الله دې رحم وکړي ډیر اگرانه معامله ده او دا شرک نه د نسی دی دا خبره خخ کاره ده مشرک کبوتان ځان له خدایان نیولې دي او مسلم ور مراد له باباګان نیولې دي په پلانی بابا لاله شنه نه کې بده جوړیږي د بل بابا لاله شه کو غونه دی خوګيږي دا بل بابا د تبې دی چې تب په خکیږي پلاس خپل کو بعد وي د بل سره جوړیږي زمنه مولیا چې مرتبه ورکړي خدای دی خدای خلکو د خپل ځان ورتړلې دا ډیګری دی څوک لاړ شي باباګان ول ساروی به تنه غواړي څوک وای بے روزګار يم نوکری به تنه غواړي څوک وای دولت را نقد به خې به تنه غواړي څوک وای کور منشته دی بچی به تنه غواړي یو کس دلبار کې ناسو دا سرورو غونې دو چې غوګ می ورته کې خو دوه دې تی غوښتو یو څوک زه راغلې وې د عمر نه پخې وې په چغو باندې سر وې غورځولې بورقې وې چې خیال می ورته وکړو بس د کو پر نظارې وې او چا پیره دې زیارت ته په سجده باندې پرته وې سبل شان عجیب شان تسوالونه یې کول او د قبر چې سکانی وې ځان پورې مګل یوې وې بابا خاون می نه منی خبره تعویز او دم درود په اثر نه کوي د سره دیبل وې زما خوم د خاون نکیږي را او دا کور ته نه خالی کچ بیا ګرځم به خطر نو د دنه کون د خیم بابا وې کسغم او کدا کار دی ونه کو کرامات پې نه منم نو بیا بل وی بابا چې جهنم دی راته کور او غلطی می پکې نشته بی ګناس وزم په وورو تزوید ازړه می کده خپل خزینه ته تور او یمړه د غبلا ک چې شم خلاص د انګورو ماوی خان د اسوال دی د کو قابل خونه دی یا تر ردا بابا دی اجرتی قاتل خونه دی نو په ګوت کې یو ملنګ نه سوچي دغه منجورو د چرسو په چیټه باندې راخته د سرو په مخه ټوخېدو کو بده هیڅ نه دی خبر او راتلې به ور لخصې مړه سم ډېر بخت ورو نو د مالګې ولویش کرے مخه ته پرته وو دم کړې دی ملنګ و چې دا خلکو له خوړ دوا نو دا خزي چې انګار بیا په لار مشغولې دلې یو بل سره خپل مسلې بیانولې یوې وی چې بیګا مې ټول شپخ پیخو گیدلې او سهار وختي خو زه د بابا له عمر راغلې نو دی بلې وی ساده خزي د کار خو بدل دی د نورو مسلو له د خپل بابا خو بل دی